طالبانو د پاکستان څخه لار ورکه کړې. په خوای هند او اندي اس ملامت او خو وس به څوک ملامت کړي پر پاکستانی پوځیانو بریدونه ولې زیات شوي؟ جزئیات ویډیو کې وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. تحریک طالبان پاکستان په دې وروستیو کې خپلو داسو حملو ته زور ورکړی دی چې هدف یې وژنې د سړک غاړې بمونه او له پاکستاني پوځ سره د دوی مخامخ نښتې شاملې دي. دوی پر ټولنیزو رسنیو داسې ویډیوګانې خپرې کړې چې مشران یې د ګڼو وسلوالو په بدرګه بېلابېلو کلیو ته ځي او هلته خلکو ته وینا کوي. تحریک طالبان پاکستان ادعا کوي چې د ډسمبر په نهمه د پاکستان حکومت سره یې یوې میاشتې اوربند ختمېدو وروسته 15 بریدونه کړي دي. دوی د کال په لومړیو ورځو کې د خپلو حملو د معلوماتو شریکولو سره یو خبرپاڼه کې ویل چې په تېر 2018 کال کې په خیبر پښتونخوا، سند او بلوچستان کې 202 حملې کړي چې 902 کسان پکې وژل شوي دي. د دې شمیرو په آزاد ډول تصدیق نه دی شوی، خو د مشال راډیو راټول کړي معلومات ښیي چې په شمالي وزیرستان کې تیر کال 148 بېلابېل بریدونه شوي وو چې د ډېریو حملو ذمواري تحریک طالبان پاکستان یعنی TTP منلې وه. د پاکستان د سولې د مطالعاتو انسټیټیوټ هم په خپل کلنی راپور کې ویلي چې 2020 کال په نسبت په 2018 کال کې د تحریک طالبان پاکستان بریدونه 55% زیات شوي دي. څیړونکی او د پاکستاني پوځ پخوانی ډګروال سید نذیر مومند د حملو د زیاتېدو یوه لویه وجه د تیر کال اګست پر 15 د افغان طالبانو لخوا د افغان حکومت په زور نیول ښیي چې د هغه په وینا پاکستاني طالبان یې د همداسې کولو لپاره هڅولی دي. د ویل بریدونه ځکه زیات شوي چې TTP فکر کوي چې که افغان طالبان په افغانستان کې په زور حکومت نیولی شي نو دوی یې په پاکستان کې هم کولی شي. بله وجه دا ده چې پاکستاني طالبانو د پاکستان حکومت سره مذاکرات کول، د هغې لپاره یې حملې ډېرې کړي چې خپل زور وښیي او په خبرو کې په قومي موقف سره راشي. پخوا پاکستاني چارواکو پر افغانستان تور پورې کاوه چې د هند استخباراتو سره یو ځای د TTP ملګرتیا کوي، خو بابر افتخار په خپلو خبرو کې ویلي چې د طالبانو حکومت داسې نه دی او پوره ډاټې ورکړی چې افغان خاوره به د پاکستان پر ضد نه کاریږي. نو چې د طالبانو حکومت دغسې نه دی، TTP څنګه په مبینه ډول د طالبانو تر کنټرول لاندې افغان خاورې څخه پر پاکستان بریدونه کولی شي؟ د طالبانو په چارپو خبریال سمی یوسفزی وایي افغان طالبان د پاکستانی طالبانو سره مذهبي او د جنګونو په وخت کې د راکړې ورکړې اړیکې لري، نو ځکه یې پر ضد پوځي کاروایی نه کوي. درنو لیدونکو، تاسو که د دې موضوع په اړه کوم نظر لرئ، کومنټ کې شریک او چینل سبسکرایب کړئ.